سلامونه علیکم هیلې په همدې هیله چې تاسې ټول به راته روغ جوړ او د ښه صحت جامې به په تن اوسي. ورونو د ډېر یو مهمې خبرې سره راغلی یم او په همدې هیله چې د زړه په غوږونو یې واورئ، او هغه ده چې یو څوک د چا سره مرسته وکړي، کومک وکړي، ښېګڼه وکړي او یا هغې ته په ډېر ټیټه سترګه وګوري چې والله دا څه شی دی او دا خو داسې او داسې، یعنې دا هغه د بدعمله سړي خوی دی. نیک او مؤمن او پاک مسلمان دغه عادت او صفت لري چې هغه سره وړه ښېګڼه هم وشي، مننه کوي او هغه هیڅکله نه هېري او کوشش کوي د دې په مقابل کې د بل سره مثلاً ښې ښېګڼې وکړي او همدغه رقم. یعنې دا یو ډېر بد عادت دی چې څوک د چا سره کومک وکړي ایره او که بیا یې هېر هم نه کړه نو وایي والله دا څه شی و. په همدغې هکله باندې یو کلیپ دی او په همدې هیله چې د زړه په غوږونو یې واورئ او اسلام وشي. ټول عمر سره ښه کوه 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 خو چې معمولي غوندې خبره راغله کوي چې مړ د ما سره څه کړي دي. دا ډېر خوښه صفت دی، ډېر خوښه صفت. دا یاد ساتئ، ګورئ د ورکوټي نعمت شکریا ادا کوئ او د ورکوټي احسان شکریا ادا کوئ. څوک چې سره دومره معمولي ښه وکړي دا همیشه دپاره یاد ساتئ، همیشه دپاره چې دومره پټی ښه در سره وکړي. لیکن نن سبا څه عجیبه غوندې خلک دي، ته به ورسره ښه کړې او تا پسې خاندي، ته به ورسره ښه کړې د هغه دپاره به ښه سوچ کوي، یا به ستا خلاف غلط سوچ کوي، ستا د هلاکت، ستا د بربادۍ، ستا د نقصان سوچ پکې. دا منافق صفت دی، دا مؤمن او مسلمان صفت نه دی. صفت په داسې جوړو چې چا در سره ښه وکړه د مرګ پورې به چې کوم د هغه سره ښه کړې، نور هېڅ ښه نشي کولی زړه به ته پاک ساتي، هېڅ ښه نشي کولی د هغه په تکلیف به خفه کېږي، هېڅ ښه نشي کولی د هغه په خوشحالۍ باندې به خوشحالېږي. چېرته ورته په شیشه دوا وکړه، چا سره چا ښه کړي نه هېرېږي، چا سره ښه کړي دي هغه چېرته هم نه هېرېږي. زما سره پلانکي ښه کړي دي